هغه هغه ته سم ځای کې استعمالوه، غلط ځای کې مه استعمالوه، نو بیا به دا غریږي نه. کوم ځای کې مې استعمال کړی دی؟ خو سره مې په دغه ده څه شی ده؟ نه نه دغه ده بل څه دې وایا. ثانک یو مېرا، ثانک یو. مانه نه درګه نه او دا خبرې ورته مکه و نه کنه، غلطه خبرې کړې دا په خپل الټا لاګیا. ما یې لیونی، ثانک یو. خدای یو سر ده نو په بل سر خو نه استعمالو. پته په سر لګی ځان له لوشن نو په چی شي لګو مګنات په دې خري کې لګو ما کوم دا غسر باندې. ثانک یو مانه. دوه نور یو بل جنا کای څه دی دا اوس مال را لې اوس تا ته کو نه ګوره تاسو بلاک کوم دا بلې جنې کار څه کوم بلاک کول نه کوا هغه التم کو تا تم چې سور تا ته کو دورې ما ته کو نو سفر کیو نه کو نا شاړ دماغ مې دړګا د خپل مرګري په چاله نه پرېدا دماغ هم لري دماغ دا غي شاړ چې کوم دماغ لري با ما چې کوم مینوال د خپل مینوال بل چاله نه پرېدم مانه. ثانک یو سو مچ مایا، ثانک یو. دا خو ته سم بنیت انسان ښه سم بنیت. ثانک یو سو مچ فرندز، ثانک یو. ډیر مننه. میرا ما کو میرا بس باندې خوشاله. نه نه ماریا بیا دم خو ماړې دومره دوا ګلو نه دراله چار لکه تمار والله ماریا ګور تا ته ول دا سدا خبرې در توکړې بیا هم تا خلاړې واړې دي خیر دا مال کما ته پالو کې زه ته پالو کاس بس به ډایرکټ راځوا شکیلا کما اوس گیم وین کو کنه تا باندې وسه دا جاکټ الټا چوم بس ډېرې خبرې ما کو زه ګورم چې دا جاکټ تا سور خیرن کړې دي خیرنا پر تو کوم الټا واچو مت گیم وین کزا ته ته مو ولا پزول تا ته شکو پزان چې تا قسم خوړل کړ مدې تیر کړ ما ته خو شک نه دی خپل ماندې سمپل خبره سیدا خبره ښا ما مطلب ته لکه نری نر کې من جګړ نری من جګړ ځان ته زو غره خپل غنوم بیا ته ما ته وای کنه زور چیلی غټ زور چیلی هغه زور نه دی زور چی هغه تا ځکه تا ما څه بیا دا غره کلا بیٹھې ما باقیږي وای شو غر کړو هغه مونږ ګورو هغه مونږ ګورو دلته لایف کې نه ست مونږ ګورو ولټه سیدا خبره چې چیلې زه تا ته چیلې کارم مورې چیلې مې لري چیلې ته مار را ولا کنه زور چیلې هغه زور چیلې تا ګډه وډه لګې کنه خوره د غر کک په دې باجه تا خپل ګډه وډه نه لګې چې ته یو جنریټر دا څه خبرې کوي تا ته د استقبال دوا څه د استقبال ویلا او جوکا چې ته جنې نه کرا بلا ته چې شي وی جنې نه کا څه ته به وته وی جنې نه ورس ته لې لا جوکا نو کو ډېر په لې لا جوکا چې خان را باندې اوختي دي ستا په شان دي ځان ته بیډه یدا لا باندې کانو دا ډبل ټاپ کا وینو ډبل ټاپ خو ته ځما ډبل ټاپ کا ټینک یو ماریا او زرم نه پورا کا وای د ګلونو د ارشی سا تا چا چال د بندې شوه دا څه چال د بندې شوه دا خدای بندگانو چې کا پلان را دی کوم ټو نه راته تومره کا وای په ویډیو غانو کلی په لین راځي څه چال د بندې شوه ملټ پولی جوان دی او بیا راته ډبل ټاپ هم نه کوي ای ثانک یو مارګرو ثانک یو زما درې دوه ساعتو شو بس زما تکار دی